رحیم نن چې کوم حدیث وایو دا هغې نه مخکې هم تاسو هغه قسمه حدیث ویلی دي او په هغې باب کې به سو ډېر تحقیق نه کوو. البته کم خلق چې د حدیث نه انکار کوي نو د هغې به انشاءالله جواب کوو. ترجمۃ الباب سو ترجمۃ الباب داو چې د ماسپخین موز چې کوم دی هغه ابراد دی به ظهر د ماسپخین په وخت کې مز په ابراد کې کول یخنے کې کول. حدیث ته دا غینا د بعض احنافو رائے دارا چې دا دی مازیګر ته دومره نږدې وکړی شي چې نور یخ شوي یخوالی پیدا شوی. د نور ائمو رائے دارا خاص کر د امام مالک چې نه دا مخکې ټایم کې پکار دی یعنی چې کله زوال اوشی ناغ ٹیم کے قول پکار دے. اجتہادی اختلاف دے مگر پدے کہ گنجائش دارے جی کسو کے اول وقت کی گئی اور کسو کے آخر وقت کی گئی مز دوڑ گئی. البتہ ماتیر درس کی تاست ویلیو چے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عمومی انداز چکم دے اگا ہر مز پاول وقت کے قول لے تو دغا قولی حدیث سرا چے فعلی حدیث یو زے کی تو دا احناف و مسلک نہ ثابتی اور نور و مسلک ثابتی خدا سے دا سے اختلاف نہ ہے جب ادے بانے مونگا یو بل دے اسلام نہ باہر و بس بہتر ہے خبر دا بہتر پدے کے دا چ ماسپخین مونز دے پ گرمے کے پدا سے وقت کے اوکلے شی چ گرمی کمائی فقہی لحاظ سر ہوگا اور دے کے خدا جوڑے گی کم ٹائم دا سے رے چاہے گرمی کما رکھ یعنی حدیث مائیں جو تو سو چکے تو دے تب رسے گی چے کم ٹائم دا سرے چے کہ گرمی نسبتاً کمئی نو آیا پیو بجے کی گرمی کمئی او کنا پدونی میں بجے کی گرمی کمئی جب ان کے ڈاکٹر کے خدا کا رواج دے کر بدلتے کہ یو بجے کی گرمی کمئی نسبتاً پ مقابلہ دیونی میں بجے کی خدا حدیث کو مفہوم دا گئے دا چار فاضی نصیب خدا اختلاف چکن دے دا فقہی اختلاف دے اجتہادی اختلاف دے. دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اکثری عمل اغا دا ہر منز ابتدائی وقت کے قول لی. حدثنا علی بن عبد اللہ قال حدثنا سفیان قال حفظناہ من الزہری عن سعید بن المسیب علی بن عبد اللہ علی ابن المدینی سے اور طوی خلق تار امام بخاری رحمہ اللہ استاد علی ابن المدینی سفیان دل تج کمزے کر رہے حدثنا سفیان دا سفیان ابن عیینہ دے یو سفیان سوری دے یو سفیان ابن عیینہ دے اغوی حفظناہ من الزہری تا حدیث چکم منگ رستو وایو نو دا منگ یاد کڑ رہے دا زہری نخ یعنی سفیان نقل کی دا زہری نا خوز دے وی چی حفظ نہ ہو دے ہر ہر قید کے فائدہ ہی اگر آئی چی دا مونگ یاد کر دے تشلی کے لئے ہم نہ دے زہری دے محمد بن مسلم بن شہاب الزہری دا آغا جامع دے دا حدیث چاچے سرکاری ست باندے احادیث اول زل جمع کر دے دا خبر دا سے کہو دا سے مکو چی امام زہری دا حدیث اول جامع دے دا غلط دا خبر احادیث پر صحابہ کرام لکل صحابہ کرام کے گن داسی لگ سیدنا ابو ہریرہ بھی لکل سیدنا عبداللہ بن عمر بن العاص بھی لکل الصحیفہ صادقہ پنم مانشتر سیدنا ابوبکر صدیق روایت نشتر عقیب بھی لکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چکل من اکڑ وا چلا تکتبو عنی غیر القرآن عقد اسلام ابتدا کیو چکل صحابہ کرام عقید قرآن او د حدیث پمینس کے پا فرق نہ پویدل نو صحابہ کرام من کلو چتا اس بحادیثنا نہ لکھے او چکل صحابہ کراموں کے دغ علم راغ دغ پوئے رالا نہ بے باغی حدیث لکھل بشمیر دلائل لی پدے منکرین حدیث بلا تکتبو عنی غیر القرآن دل کے پیش گئے چ رسول اللہ علیہ وسلم پخپل فرمائی چ زمانہ تاسو حدیثوں نہ ملی گئے داغی تا نما جواب خیر ہو چدا خم حدیث نے کہا لا تکتبو عنی غیر القرآن حدیث نے کہنا دے ستا پریس کو حدیث قابل حجت نہ دے کہنا تو تیرا سنگ دلیل نہیں چاہتا تو مطلق حدیث دلیل نہ کہنا
هغه سره نور جنگ مکوه ستا پنی خو حدیث ته حجت نه ده سره چې نه دام حدیث ته دا ولې پیش کړی دی لکه معرفت علوم الحدیث کې جما جواب کړی دا مونږ به جواب لیکلی دا چې کوم خلک چا کته نه ډېر حیران شي دا خو مونږ داسې جواب نه اورېده دا خو هم حدیث دی بعضې داسې وي دا بعضې زموږ کتابونو کې هم لیکلي دي چې ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سا حدیث لیکلی وو یو شپه لوټ پوټ کېده که نه زموږ شیخ الحدیث صاحب چې کوم دی دا د احتیاط په طور چې صحابه کرام هغې ډېر احتیاط کوو د حدیث په باب کې نو سید عائشہ تپوس کو چې تا ولې ټوله شپه بے آرام ہے نو هغه وویل زه بے آرام په دې ما چې ما سره حدیث دي او زه یریږم په دې باندې دا نه اهل لاس ته ونه رسي نو هغه ولګېد نارې وسوزول منکرین حدیث چې کوم دی هغې دا دلیل پیش کړي چې صحابه کرام حدیث لیکي نه سوزئ هغې ته دغه استدلال کی او شیخ الحدیث صاحب ته استدلال څه کړی دی احتیاط حدیث یو دی او دا حدیث چې کوم دی صحیح نه دی تذکرۃ الحفاظ کې چې کوم دی کې حافظ زہاوی دا قصه لیکلې ده نه پیسې لیکلي ولا صحیح دا حدیث صحیح نه دی و دا عجیبه شیوخ الحدیث دی بستر کې نظر بیدل لیکن مونږ ته لویه مسله جوړه کړه یعنی کله کله خپل کسان بتا ته مسله جوړه حدیث چې کله صحیح نه دی نو څنګه ته دا پیش کړې ولې پیش کړې د حدیث نه لیکلو نه منعوه بے شک لیکن اگر اسلام پاول کے تاسو گورے دیوانے تما کتاب معرفت علوم الحدیث ہے کہ حجیت حدیث لاندے دا سوال جواب تاسو کتے شیٹول مفصل ادائے خ سیز دے رازدک ہے دا فتنہ عام شویدہ دا انکار حدیث فتنہ عام شویدہ اسا دا دا تاویلات کی چاہ دا حدیث انکار ترسیخ دا ٹول خبر منگا اخلو آگا چاہ کتابوں نے مخ کی لی گلی کرستو لی گلی کغه امام ماتوریدی دی او قبل لے او قبل لے مونږ دلیل پسې دو سړی شخصیت ته نه ګورو دا د غلطو خلکو خیال لے چیرہ گندې نن سچا انکار کړی دا غنوم واخله او مخکې چا کړی دا غنوم واخله امام ماتوریدی د صحیحین او د حدیث انکار کړی نو دا هغه ټوس جواب پکاري دا بدی خو نه کیږي چې سړی د خپلو باسي او نور پکې پرېږدي که نه چې دا داسې رہے دا داسې رہے او دا جواب پکار په دې باندې هم وي چنی وی نسل تدا پتی چې دا مسله ډېر پخوانه شروع ده او دې یو وجه ده هغه داره چې چا دین په خپل عقل تللی دی مصیبت کې مبتلا کیږي نور څه وجه نشته تعقل پسندی پرې دی اصول د حدیث داری د قبلولو چې دا غې اسانید صحیح وي که سند صحیح و او بیا هم چرته کې تصادم راتو نه یې که مونږ څه کوو ته توفیق کوشش به کوو یا به یو روایت کې او بل روایت کې تعویل کو دا طریقه نه ده کومه چې روانه ده دا معتزله طریقه ده حدیث کنډم کول دا د معتزله طریقه ده دا نه دي پکار دا اسلاف اوسه طریقه وه صحابه کرام اوسه طریقه وه او هغې چې کوم کوشش کړی دی هغې ته مونږ احتیاط وایو هغې د حدیث نه انکار نه دی کړی دوکه ورکوي خلک د سیدنا عمر بعضې خبرو باندې چې هغه فلانی صحابی دا خبره نه منله هغه مقصد دا هغه احتیاط و هغه ته چې وویل گواهان پیش کړه هغه یو سړی راوس که د هغه انکار وي نه به د حدیث نه منم دا غلطې طریقې دي د ډېرو خو خو خلکو کتابونو کې دا لیکي سیدنا عمر احتیاط چې کوم دی هغه به طور دلیل پیش کړل افسوس ورته سړي ده پکار دای چې د یو سړي باطل نظریه ده غلطه نظریه ده او واضح شو هغه دې پرېږدي دې کې د عزت سړي دی خامخا هغه ثابتي چې زه به دا ثابتوم چې حدیث حجت نه دی او د حدیث نه عمر فاروق چې کوم دی هغه انکار کړی ده دا پرویز هم کړی خپلو کتابونو کې نبار کې صحابه اکرام یا تابعین تب تابعین هغې د حدیث د حجیت مخالف نه دي امام زهری چې کوم دی دی شیم نه دی دا فتوا پاکستان کې هغې خلقو لګولې ده چې هغه نواسب دي د سیدنا عثمان سره دومره مینه ده چې د سیدنا علی منقبت ختم کړی دی او دا حرکتونه هغې کوي زهری ته شیعه وایي او دې د پاره وایي د خلکو ذهن کې ورچوي چې ګندې دا د موجوده شیعه غوندې دی دی کې هوښیارتو پکار دی موجوده شیعه کې او د هغې دور شیعه شیعهګانو کې فرق دی
داغ زمانی شیعگان د صحابه کرامو د ایمان منکر ندی، اگی قرآن ناقص نگنی، اگی د سیدنا علی د الوهیت ندی قائل، د سیدنا علی د نبوت ندی قائل. دا تش نوم دیگا، دا تش پنوم باندے دا کار ندی کول بگار. زہری چتال ریکو زما امین حسن اسلائی سر پدی خبر شو کم کال مائے چمنگ لباب چاپ کو کال باندے دا دو محرم دا روز رانی چھٹی وا نو دیا وقت پل زم سر اسے دو پی ایف کے اسے دو زلانا ملتا کے ماسر قاضی یونس ہوں علیک سلے کشو کم حالات چلتا ماولی دل نزاغی نخوشحال نشم لیکن چاغ د کور کم س نظام ہونا ٹک نو ڈیر قابل افسوس بیا چی کہنا سو خبر رات لے ناغا وہ چرے حدیث زہری چکم دے دا شیعہ دے فلان دے رافیزی دے نمبار دے دا حدیث جی تو زہری لرے گے کہنا نستا حدیث یوں نبا دیں گے ادا نن پاکستان کے محمود احمد عباسی یا ادا سے بدے ازارہ کے دانتا پروفیسر سے وہ ڈیر شے خلق دے دا فتنہ غی پورتا کرے رکھ چہ غی زہری رافیزی گنی اور بیا چہ رافیزی دے گنل نہ بیا دا ٹول روایتو نہ کرنم گئی ادا دے انکار حدیث بل پہلو دے دا غی چہ سوجی دے نا جدا رہ زہری چہ کم دے مدرج دے تے حدیث کے ادراج کئی ادا غی ادراج دے وجہ نتائج غلطی گئی معرفت علوم الحدیث کو رہے ادراج لان دے کہ ہمارا دنما غست واقع دا ڈیر پخوانا اور داغے وضاحتوں نے مکڑی دے اور کمسیز کے چداغ ادراج دے ناغم مالی گل دے چہ سید فاطمہ کلد ابو بکر صدیق نہ حدیث وارد نہ خاموش ہوا اب یا لم یتکلمہ حتی ماتت دا بکے دا زہری ادراج دے سم جواب لے لگے لگا جواب غلط تھے کم چی خلق کی محدثی نام دا بطور دلیل پیش کر لے اس کو فیس بک دا فیس بک ہی مجھے نڈور ہر سڑا اخبل رائے وہ پیش گئی آسم کار دے حیث پا بندے نشتر چاپ رائے خرا کو لوان دے ادا بنیادی تباہی دخ تو صحافت تا پارا بنیادی اصول لی آگا اصول قرآن خود لی دی آگا دارے تا منافقین خوی دارے چکل دی سا فتنہ ہوئی نی سا عذاب ہوئی نی سا خبر ہوئی نی نسا چلو کی عذاب بے دی آگا خورک تا کار مکا ہے فیس بک باندے آغا سیز خور کا چد آگے سا فائدہ رکھو ہم آگے یقینی بنیاد دونوں باندھ رکھ دارا منافقان خوی دے اب قرآن التوی کے دیدہ خبر واپس کرے وے اللہ تا رسول تا اول الامر تا لعلمہ الذین استنبتونہ منہم پچھے کم خلق پدی کے صاحب استنباط تی تا خبر تحت کو زیدن کی دی ناغی وے اجازت ترکڑے وے چاو دا خبر خورکا یا خورمکا تا بے ہنگم ازادی چدا تا گمراہ کندہ تباہ کندہ تا غلط کر دے پا دے معاملہ کے سعودیان ڈیر ایک نمبر دیکھ خلق خبار سے ہوئی خود ایک نمبر دیکھ دا سے منی چی اسڑے کتاب اولی کی اغدا ہوئی چی من یستمد بھی فی حیاتی یستمد بھی مد امماتی ہی پاکستان کے ادام لیکی خلق با کتاب اولی تا اسلام دے دا ایمان دے حال تیرا ہے جملہ سوکو اولی کی پابندہ نہیں پا دے وہاں مسلمانوں ملک دے حالت چې عالم سولی کی داغے پار یو کمیٹی داغ پگلی کے مستقل لجنئی آگے لجنے تا کتاب اڑاندش آگے لجنے والا کتاب آگا خو بال کی کار اتارنے والے ہوتے ہیں تب اختن اجے کم دیا نا سر منو بس ہر لحاظ سر آگا گوری چے فٹ وی نٹک دا ای سفارش لی کی حکومت تولیا کتاب چاپ کا او کہ ٹک ٹاک نہ وانا آگی اگر عالم رو والی اگر سر پاگے اگر ڈسکس کی چستا دے خبر سے مطلب دے دے سے مطلب ہے دے سے مطلب پسبان اگی جان پوئے گی پسبان اگا سڑے جان پوئے گی یو سم شیم خراشی اور کم چے غلو ملو دا تلری کی اور کنت تسلیمی سڑے تو دا پلان نشی چاپ کو پہ اسلامی ملکوں نے شخصی آرا نہیں تو صحافت دا زادی دا کم چی زمون خلق واڑی دا بیدین ٹولا دے پیرا کرنا صراحتن بسڑے تو قرآن و حدیث خلاف کی اوجاب کی جی آزادی دا تو آزادی رکھا تو بھائی دا داڑے لوے مصیبت دخ داد انکار حدیث مسئلہ داڑے رضیات شعد تاثر دے احساس نشتہ دکھ
موږ بچپنې دا لوستې دي، کتابونه هم لوستې دي، منکرین حدیث سره زموږ خبرې هم شوې دي. او اوس نوې نوې فتنه ده چې هر سړی وسوي دا حدیث د قرآن خلاف ده. مطلب په قرآن ډېر پوهېږي، امام بخاري په قرآن ویل. د امام زهري چې کوم دی، د ده شخصیت د دې دفاع به کول غواړي. محدثین چې هغه باره کې څه وایي نابداوی، دا مدرج دی، د ادراج کوي. کله د حدیث پاول کې، کله په مینځ کې، کله په آخر کې د خپل ځان نه بعضې الفاظ ور داخلي. هغه به ټیک ده، په نیک نیت داخل کړي، لیکن هغه نیک نیت کله کله موږ ته مسائل پیدا کی. نو موږ به د هغې مدرجاتو وضاحت کو چې دې کې دا رائے مدرج ده. خبره ختم شوه دې کیسې دی. تر دې خدا مطلب نه چې موږ د حدیث ته سکوټ انکار وکړو. دا زده کړه دی کړې دا د زهري نه، او زهري نقل گئی د سعید بن مسیب نه، او سعید بن مسیب نقل گئی د سیدنا ابو هريره رضی الله تعالی عنہ. ته دې دور روافظ چې دي شیعهګان، هغې یو کتاب لیکلی دی، او هغې ته وایي ابو هريره کذابون. تاسو ته هېڅ پته نشته دی چې خلک څه وایي صحابه ته. مستقل کتاب دی، او د هغې عربو جواب کړی دی. جواب لا ماته نه ملو شوی، پی ڈی ایف کې ملاویږي. په کې د سیدنا ابو هريره صدق بیانی دا ټول درسې لیکلي دلایلو سره. دا بې شمېره خلق د داسې لګیا دی، عجیب و غریب خبرې گئی. تاسو چې بار بار وایم چې تاسو فرعي اختلافاتو باندې یو بل اسلام نه مو بس یخ، هغې خلکو مقابله کې ادرے گئے چې هغه د حدیث د حجیت نه انکار کوي. هغه سوی از اشتد الحرو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نقل گئی چې کله گرمی سخت شي، فابردو بالصلاه، نبی مونځ چې کوم دی د دې عبرات کوي. دا کوم مونځ بھائی؟ گرمی خو سار غرم ماخام کې نه محسوسیږي، کم ای سخته گرمی چې دا ماسپخین کې ده. فابردو بالصلاه، نبی د ماسپخین مونځ په یخنۍ کې کوي. نو یخنۍ یو بجمی او یخنۍ بیا سلور بجې وي. نو که سړی په کم دو بجې مونځ کوي، دوه نیم بجې مونځ کوي، نو هغه ټایم گرمی هلته یخنۍ نه وي. هغه ټایم زموږ علاقو کې موسم دغه شان دی. فین شدت الحر من فیح جهنم، زکات چې شدت د گرمۍ چې کوم دی، من فیح جهنم، فیح بھاپ ته وایي، بلاس، دا جهنم د بلاس په شانتې دی. من فیح جهنم، د جهنم د بلاس په شانتې دی. دا حدیثونه وایا دی که سشته نه په معنی لحاظ سره، مثلا موږ تیر هفته کې واضح کړل. خو د دینه چې کوم خلک استدلال کوي یا په دې کې تنقید کوي، نو انشاءالله موږ به د هغې خبر اخلو. وشتکت النار الی ربها، او شکایت وکړو اور خپل رب ته. شکایت کولی شي. قرآن مجید کې داشته رہے که نشته رہے چې بعضې کاڼي چې کوم دی رارغړي من خشیت الله، او قرآن کې داشته که نشته رہے چې کل قد علم صلاته و تسبیح. چې یو سړی مسلمان وي او قرآن وایي، نو په دې اشتکت النار باندې هغه اعتراض نشي کولی. صاحبان په دې هم اعتراض کوي، دا وخیم تا چې کوم قسم اعتراضونه کوي. شکایت کو ور الی ربیا، خپل رب ته. فقال یا ربیا کلا بعضی بعضن، نو ویل اے زما ربا، زما بعض حصے بعض اخوڑخ. یہ سا مطلب دے ڈیر گرم شوے دے اور، نو باز اور لگی او باز ختمی. دا خوی دا سے دا موجودہ دور کے خودے سا مسئلہ نشتر ہے. زمکہ کم بجلی، اسمان کم بجلی، زمکہ کے زمان بجلی دا کن چکلہ اسمان بجلی دا ہی بیا چل گئی. تندر چرا ہی نسا ٹرانسفارمر سو جی کنا سو جی دیکھ سایی دیکھ سا مسئلہ نشتر. ډېر بې وقوفانې چې په دې اعتراضونه کوي. تا جی څنګه ممکن ده؟ څنګه ممکن ده؟ دا شان ممکن ده؟ ور ور خوري. قرآن مجید کې دا نشته رہے چې ور به راته هغه به قربانۍ خوړی تاکل هنار ٹھیک ہے بہت خو نشته. خدا چې کله سړی د لا نسلم په ډېرے کې نه کوي څه نه منم، نو هغه بیا د حقایقو نه انکار کوي. بعضې اور بعضې اخوړل، یعنی بعضې اور ډېر تکړه دی، هغه ولګي او بعضې اور ختم کړي. فاذن لها بنفسین،
نو الله هغه ته اجازت وکړو دوه ځله د سا اغستلو، دوه ځله سا اخله، نفس فی الشتاء و نفس فی الصیف، د یو سا اغستلو په سړځای کې او د یو سا اغستلو په ګرمۍ کې. یو سا ګرمۍ کې اخلا، یو سا په سړځای کې اخلا. فهو اشد ما تجدون من الحر واشد ما تجدون من الزمهرير. فهو اشد ما تجدون من الحر، نو تاسو چې کوم هر ګرمي محسوسوئ کنه، نو دا هغه جهنم هغه اور چې کوم دی هغه اشد دی په مقابله کې. مانا داسې وکړه ها، چې تا دا مسله نه جوړیږي، یعنی هغه اور د جهنم چې دی هغه اشد دی په مقابله د هغه اور کې کم اور چې دلته کې دنیا کې. دې اعتراض په کومه معنی کوي؟ په دې معنی کوي چې ستاسو د ګرمۍ دا شدت د هغې اور د وجه دی. څه مطلب دی؟ مطلب یې دا دی چې کله هغه سا واخلي نو ستاسو دنیا چې کوم دا په دې کې ګرمي راشي، او چې کله هغه سا واخلي نو بیا ستاسو په علاقو کې چې کوم دی یخنی راشي. دا خو طبیعتی مسئله ده کنه، د انسان د مشاهدې مسئله ده چې آیا زمونږ دا سلزی او دا ګرمي دا د نور نه د لرې والي د وجه راځي او د نږدې والي د وجه راځي، او کنه جهنم د ګرمۍ او سلزی د وجه راځي. مشاهده خدا ده کنه. هغه سوال په دې هم ده کړی په دې حدیث نه، کوم خلک چې دغه جنگ کې اتا چې کوم جنگ راوړی دی کنه، دا حدیث هغې ته دې جواب وکړي چې کوم خلک د حدیث د حجیت نه انکار کوي دغه غم وکړي دا پرېږدي. که سورت الفاتحه وایي نو فبیا، که نه وایي هم فبیا، ټیک ټاک مسله ایس پکې نشته. مونځ یې کېږي، جنازه یې کېږي، فرق نه غورځي. خدا قسمه خبرې دا کوم چې مونږ دلته زیر بحث دي، نو د دې به ان شاء الله جواب کوو. اذا اشتد الحر ها فهو اشد ما تجدون من الحر، نو هغه چې تاسو سخت وینې هغه د څه شي د وجې د شدت د هغې د جهنم د سا د وجې د ګرمۍ د وجې. و اشد ما تجدون من الزمهرير، زمهرير یخنۍ ته وایي، او سخت هغه چې وینې تاسو د زمهرير نه نو دا هم د هغې د وجې ده. نو بیا هم حدیث کې دویم بل حدیث کې هم هغه ذکر دی، حدیث وایا بیا سوال جواب کوو. حدثنا عمر بن حفص، هذا سيد امام بخاري رحمه الله استاذ، قال حدثنا ابي، هغه وی ما ته حدیث بیان کړو زما پلار دا ډېر خوند کوي چې پلار هم عالمي زوی هم عالمي، پلار هم محدثي زوی هم محدثي. پلار نوم یې سره حفص بن غیاث بن طلق، حفص بن غیاث بن طلق. قال حدثنا الاعمش، اعمش نوم دی سلیمان بن مهران. سوال کوي خلک، سوال در سوال، هغه سوال خو په ځای پاتې کوم چې رستم کو. دویم سوال لای چې اعمش چې کوم دی دا خو دی مدلس، نو امام بخاری دا هغه نه روایت ولې اغسته دی؟ نو ویلې دروغجن خو نه دی چې نه اخلي دی، مدلس ته ویل ته یک حد ثنا ویلې آن خو نه وایي چې آن یې ویلې، نو بیا وستا سوال سم وی چیرا دا عن عنا کړی دا لہذا روایت صحیح نه دی، نه دی حد ثنا وایي. سلیمان بن مہران نوم دی دا اعمش، هغه وی حد ثنا ابو صالح، دا ابو صالح نه دی کم چې کذاب دی، دا نوم زکوان دی. دا حدیث په کتابونو کې دا بنیادی مسئله ده چې تاسو ته رجال معلوم نه بیا مسئله نه جوړیږي. ما د یو سړي په کتاب کې تحریرا لیدلی چې ابو صالح کذاب دی او امام بخاری دغه حدیث اغوسته دی، هلکه هر سورګې دی شاګولي د چا نوم چې ابو صالح نه باغ ابو صالح چې کوم کذاب دی. دا ابو صالح زکوان نوم دی، دو ایک سو ایک هجری کې وفات شوی. عن ابی سعید، دا ابو سعید خدری دی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دا ابو سعید خدری نوم دی سعد بن مالک. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دی ابردو بالظهر، په یخنۍ کې وکړئ د ظهر مونځ، یخنۍ کې وکړئ چې کله ګرمي شدت سره نه وي. فإن شدة الحر من فيح جهنم،
زکا شدت تگر میں من فیح جہنم د جہنم د بلاس پشانت دے تاسے موج داغے نہ دے تو جہنم د بلاس پشانت دے تاباہو سفیان تو دے حدیث کے سفیان یحییٰ او ابو عوانہ دا ٹول دا اعمش نے روایت کی یعنی دا حسب بن غیاث داغ اتباع کرے دا داغ مرگرتیا کرے دا سفیان سفیان سوگ دے سفیان بن سعید بن مسروق یحییٰ دے یحییٰ بن سعید بن فروخ او ابو عوانہ وضاح بن عبداللہ نم دے داغ خدا درے والا کسان چکم دے او دا سلورم پکیشو حفظ بن غیاس خدا سلور والا شاگردان دی دا اعمش خدا حدیث کم چمال تنقل کرے دے تو دا حدیث دا دے تابع ہم موجود دی دا اعمش نور شاگردان ہم دا بیان عن الاعمش دا حدیث تے دا حدیث معنی بحث مامخ کے درس کے کرے دے اگر دارے چے بہتر دارا چے منگ دا ماسپخین مل پا گرمے کے اول ٹائم کے حقوق دا سنت مطابق ہم دغری آگے کے یخنی کمائی اور دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمومی عمل چکم دے اگر دے ہر یومنز پاول وقت کے قول لیکن چونکہ پدے کے الفاظ دے یخنے دی نو لہٰذا کہ یوم ملک داسی ہوئی چلتا کہ پدو بجے کے دھونی میں کے واقعی یخنی بھی اور یو بجے کے سخت گرمی ناگی تر پکے آپشن میں ملوش یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ واضح دا سعودی عرب دا پارا نبی نہ دے یہ واضح دا پاکستان دا پارا نبی نہ دے جنگ میں کئی خلق پہ حدیث باندھے دے تو سو چکی چھ کم زمانے کے کم ملکوں کے کم زے کے یخنی پہ کم ٹائم دا نماز پخین پہ اوقاتوں کی خدا یہ عمومی حدیث تھے وہ دے نہ خام خواہ دائے استدلال کے بلچے نہ ہر علاقہ کے دو بجے مسکی گیا دھونی میں بجے دی گئی رکھا خبر ہے نا رکھ اسلام آفاقی دین دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم داغ سنتن آفاقی دی اصل سیز ابراد دے یخنی تاسو نظر پداغ فوکس کے نہ مسئلہ بالکل ختم شی نن سبا نن ٹیم سو دو اذان گیارہ بج کر باون منٹ پانے ماسپخین شعر گیارہ بج کر باون منٹ مجھے گیارہ بج کر باون منٹ پائیں داخلی چھ نا بیس منٹ انتظار ہوگا بیس منٹ انتظار ہوگا نو صبح نے پکا دے شل منٹ رپا سپ دو لس باندھے بانگ وہی لکھے دیش نو یخنی بدے وکھڑے رہی نہ گرمی بدے وکھڑے رہی او کنا درے بجے درینی بجے بڑے رہی نہ لنڈا مسئلہ تھا بڑے کہ یہ سڑے جد زان دپو یہ لوگ کوشش کی اڑے رزر پوئے گی اور چیو سڑے سو کامیاب ہی ہو جگڑا کہیں نہ آئے منہ سے علاج نشتا تو جگڑے سے علاج دے مثل باندھے چمنگ کلا اخلو ماسپخین زوال نہ رستو نو زوال پسے متصل گرمی کم آئی پمقابلہ دیو انی میں ہو دپو کم درے ہو درے ہو بجو پو حدیث نہ ہم فہمی کی دگا ابراد مسئلہ داسل کے خماویل چدا اختلاف اجتہادی دے کسو کے مخ کے ٹائم کے گئی دا پدواڑو حدیثوں عمل کر دے ابراد بانے ہوں عملوں کو اور رسول اللہ علیہ وسلم پدائمی عمل بانے ہوں عملوں کو اور کم خلق چدا رست ٹائم کے گئی ماضی گھر تنیز دے اگر پہ ابراد عمل کر دے لیکن اگر پاگے بل سیز عمل نہ دے کرے چل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اولنی وقت کے مسکون سے آگا ٹائم ہوگا وہ مس خوش ہے گا اختلاف بدل سب پادشی دا اولویت یا دا دم اولویت کم پکے بہتر دیں یو پو دو سنت عمل گئی یو پہ یو سنت عمل گئی فیصلہ استعلاس کے دوست فیصلہ تو ہوگا چی کم سڑی پو دو سنت عمل ہوگو نو آغا افضل شو گدا بل افضل شو دی وجنا کم فقہا چی پوئی گی ناغی وی دا فقہی اختلافات چکم دی دا دا اولا و دا غیر اولا و دا راجح و دا مرجوح مسئلہ دا تا جائز دا ناجائز مسئلہ نو دا حلال حرام مسئلہ نو دا منگتا خود لکی کی دا چکم دا جائز ناجائز و حلال حرام مسئلہ دا زکا سڑے سرم آتے پدے چکم سوال لے پدے حدیث باندے دا کتاب ما دی دیدار کہوے تا سو کلا کلا تا دے دو اسلام یعنی یو آغ اسلام دے کم چہ قرآن مجید کرے اور یو آغ اسلام دے کم چہ پہادیث کے ثابت ہی تاسم رسپ کے خبر ہے
دا ډاکټر غلام جیلانی برق دا بعضې خبرې بار بار زه په دې کوم چې دا تاسو ته یاد پاتې چې خلک به د خو توبه ایستلې وه توبه ایستلې وه خو ته په بینو باندې عمل کړو الذین تابوا واصلح وبینوا فاولئک اتوب علیهم توبه نه ده خبرې وه د عالم د توبې شرطونه چې کوم دي اصلور دي الذین تابوا واصلح وبینوا درې دي که اصلور دي درې دي الذین تابوا واصلح وبینوا تبیین پکارو دې بس علیه واستحقه ارسجری خو دا کتاب چې لیکل دی دا خو تر اوسه چلیږي تاسو دې نه یا واقف ما یو کتاب معرفت علوم الحدیث غربت راغې زما کتاب مالے پیسې پکار شوې نامہ چا باندې خرچ کړو 50,000 روپے باندې رائلٹی میں واغست ہو کتاب بغیلے میں ورک یوگا لگی چاپ کا ڈاکٹر احسان علی صاحب سے خبر شنا ماں بسیرا ماتے ڈیرے سخت خبر ہے اگڑ چدامنگ دسل پا رہی ہوتاغن دسڑی ہے وہ داغی کتاب انہیں کورس کے کتاب داخل دینا ہو سمنگ حق دے منگ بے چاپ کو ناگا مالا دمر پیسے راگ لے چاہ پیسے ماں کے سڑی تو واپس کرے مکتبہ سند لیے والا تھا چدا وی سی صاحب چې کوم دی مالا دا پیسې را کړې دي ورته دا کتاب را کماله اپوش په خبره باندې نو هغه یو ایڈیشن که تاسو کتئ نو پای باندې دلته کې لیکلی بتا آون ته یونیورسٹی نوم لیکل دا په دغه وجه لیکل شو دا رائلٹی ده دې صاحب رائلٹی اغستے ده د قول نه چې رجوع کړله نو دله پکار ده چې د خپل رائلٹی هغې ته واپس کړې وې ادارې ته نو دا کتاب اوس نه چاپی ده تمام مردان کے غستر ہے دمرا ارزان کتاب نہیں دا مردان کے ہم دستیاب تھے اللہ لرے نہیں چر تک اور دے خلق و خلصنگ گئی دا نور و خلق و تاچ دا خے خبرے اور دا خو جملو ویلو خبرے کئی کنا دا اکثر ڈیر بدخلا کئی بے دین نیخ دے دین خواہ کے نہ تیری دے دے حدیث سنگ جائزہ اخلی تو لکھی حدیث کا علم الجغرافیہ حدیث پورے خاندان ہے حدیث کے تو جغرافی سے علم نے یعنی سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اغتا د جغرافی سے علم نو نو یہ سنیے کہ موسم کس طرح بدلتے ہیں حدیث کدا لی گلی پتہ حدیث کدا لی گئی جو موسم سنگ بدلی یعنی ظلم دار ہے چے دمر خنزیر سڑے دمر بدتمیز سڑے چې د حدیث کې یو شیشته نه نو دی یاد ځان لیک آیا حدیث کې دا وایي چې موسم داسې بدلیږي دا خو ده کشید کړی دا هغې نه هم اور آپ تو اتنا ہی جانتے ہیں اور حقیقت بھی یہ ہے کہ گرما میں ہم سورج کے قریب ہو جاتے ہیں اور سرما میں دور اس لیے گرمی و سردی محسوس کرتے ہیں گرمی میں زمین کے خاک کی ذرات گرم ہو جاتے ہیں اور چونکہ یہ ذرات پہاڑوں پر کم ہوتے ہیں اس لیے وہاں مقابلتاً ٹھنڈک ہوتی ہے لیکن حدیث کہتی ہے ابو ہریرہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ جہنم نے خدا کے پاس شکایت کی حدیث کہتا ہے کہ ایک مرتبہ کہ میرا دم گھٹ چلا ہے اس لیے مجھے سانس لینے کی اجازت دیجیے اللہ نے کہا کہ تم سال میں صرف دو سانس لے سکتے ہو چنانچہ اس کی ایک سانس ہے موسم گرما اور دوسری میں موسم سرما پیدا ہو گیا حدیث کس طرح کا نا یعنی کہ حدیث صحیح ترجمہ کی دے اعتراض بن رہا دیکھ لیکن دنیا کی گرمی و سردی سے جہنم کی گرمی و سردی بہت زیادہ ہے بخاری جلدو صفحہ 130 ڈیر زائد صحیح بخاری کی خطر لیکن یہ سمجھ میں نہ آیا کہ ہر سال گرمیوں کے موسم میں صرف وہی علاقے سانس کی لپیٹ میں کیوں آتے ہیں جو خط استوا کے قریب ہیں حدیث کے دعوی جو کھولے گا دا ما وقتی اشکال پیش کو چدرے اشکال نہ دا ختم دو طریقہ دارا چمنگ وایو دا اغے د سردے پشان دا اغے د گرمے پشان سڑے چ حدیث دوست نہ ہوئی کہ نام تو ماں پہن ڈالتے اسکول کے یہ اسپیچ ہوگا نا اسپیچ کے بعد کلو خبر ہو گلا چمنگ خلق قرآن ہوئی اور حدیث ہوئی خبر دان ہوئے یعنی یو سڑے کہ دا سائنس نظریات للی نہ آیا دے سائنٹسٹ جوڑے سائنس انسانی علم دے
هغې دپاره د لایبرری ضرورت دي. زما بچی چې اون اتما لکه پاکستان کې چېره داخله وکړه نو ما دې جاب دلته کې لیبارټری نشته آخوا دې خوا دې کوي. یعنی تا ته یو شی ښه وښي لیکن لیبارټری نشته زما علم کمی راځي زه بار ځم لاړ شم. نو د دې لپاره د عملی تربیت هم ضرورت شته دی او د پریکټیکل ضرورت هم شته دی او دارنګه د تیوریټیکل هم ضرورت شته. نو دین خو ډېر اعلی دی هغې لپاره ضرورت نشته دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته د منبر د پاسه به مونځ نه خو مونځ به یې ښو چې کله به رکو سجدې لته نه راکوز به شو داسې کوی داسې کوی داسې ولې صحابه نه وو هغې پیغمبر نه لیدې څنګه کوي خو تر کې مې چې د انسان ته د هغه خطا نه خورې لکه ته خطا کوي نو تر هغې غته احساس نه وي. دا دین خلق یو مذاق جو کړی بس گپ لگی دی پلان کی جائے کہ حدیث تھے پلان کی جائے کہ حدیث تھے حدیث خلق چانا ہوئی دا حدیث مطلب یہ بھی خلق یہ بولے سے بیان ہے. تو بیالی کی سارا یورپ سائبیریا گرین لینڈ اور کینیڈا وغیرہ کیوں بچ جاتے ہیں اور یہ بھی تو فرمایا ہوتا کہ گرمیوں میں پہاڑوں پہ کیوں گرمی نہیں ہوتی وہاں تک کہ سانس کا اثر کیوں نہیں پہنچتا اور سردیوں میں خط استوا کا علاقہ کیوں گرم رہتا ہے. معلوم ہوتا ہے کہ جہنم نے زمین کو دو حصوں میں بانٹ رکھا ہے. سردیوں میں وہ اہل یورپ کی خبر لیتا ہے اور گرمیوں میں ہماری. صحیح ہے سچ ہے انصاف اچھی چیز ہے. دا حدیث پورے دخندنے ویخ ڈاکٹر غلام جیلانی برق تتم خلق رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ویخ دے جواب سرے دے ڈیر خ جواب نکلی دی محدثینو پدے دا دا عقل اعتراض راضی جن منگ انکار نہ کہو راغے جواب متقدمین و ٹھول اکڑ دیکھ مختلف مختلف اندازنوں کے اکڑ رہے خواغدہ سے اعتراض نہیں سڑے حدیث پورے ان خلی داغے مذاق اڑو کی خلق دے سوال جواب کئی دا ڈاکٹر ہم دے گا نا پی ایچ ڈی دیکھ ادا باز پی ایچ ڈی سڑے بھی جدا پیرا ہوا دماغ دیا نا پوش دماغ والا اڑو لی دی بس پی ایچ ڈی سو قابلیت مابلیت نشتہ دیکھ آؤ تن خدا کوٹا سیکھا دا سے پی ایچ ڈیز دی جو قرآن بنا اردو والا قاف او کاف کے فرق نہیں کہ احمد اسلامیات پی ایچ ڈی دیکھ اس وقت حالت ڈیر ابتر شو جدا وقت ہو چی پی ایچ ڈی بھائی الو نمخ وہ سا شے نشتہ رخ نہ یہ جواب تا تو زخم دو شان ورشا کشمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کتاب نا العرف الشزیخ ڈاٹو لو خل کو سرشتہ رہے خوب بس آج اڑا خبر ہے کتاب لو سوگو تو نہ اوڑے کتاب لوستے تو سوال جواب اور سر ویخ زمون خلق با تحفۃ الاحوزی حوالہ ور گئی ولے گا لیدیس نے ویاگ لیدیس دا حوالہ دے دینا نکلا مبارک پوری صاحب دا حوالہ دا العرف الشزی حوالے سے نکلا ان میں واقعہ داغست وہ تک نظری بنا کو یہ علم چار جائے کہ موجود دے ہر چا سر دے زماغ سر اختلاف دے یا اتفاق دے خوش خبر ہے سیدہ اقبل اول پگار دے دا داغی کتابنا املائی دے اکثر و بیشتر املائی دے تو وہی چی استاد لگیائی خبر گئی او شاگرد اغلی کی تو دا فیض الباری دغا انداز کے دا اور دا العرف الشزی دا سے دا البتہ واڑا واڑا کتابوں نے چکم دی نکلی دی اڑے رکھ کتابوں نے دی وہ تم خلق نہ گوری قرات خلف الامام مائے داغی کتاب شتا ہے تک وے نوائے کا نوائے موائے زمائے داغی سرکار نشتا خواڑے رکھ کتاب نے یعنی دے اختلاف حدود ساتھی پم بن کے سلمان اختلاف حدود کے دن اخن کی علمی اختلاف دا نہیں پکار چسڑے ایسا داغے پہ بنیاد بانے جنگوں نے شروع کی ختم نبوت مائے ادب بنیادی کتاب دیکھ ڈیر بہترین کتاب دیکھ عربے کے ادا اکثر کتابوں نے عربے کی بعضی کتابوں نے فارسی کی املی کے لی شاگردان و داغی اردو کی تراجم املی کے لی دیکھ ختم نبوت کم چلے مفتی احمد شفیع رحم اللہ کتاب دے دا اصل کے ادھر کتاب ترجمہ رکھ قادیانان مسلمانان دی کہ کافر کافر پدیبان نے بنیادی کتاب چاہ لکھ رہے اشان و شاہ کشمیری لکھ رہے تھے اکفار الملحدین ہوئے پدے نمک کے پدے ٹاپک چاہ کتاب نہیں لکھ لے تازہ ان خلق لیونی دیکھا فقی اختلاف راشن عالم بس ختم کیا اختلاف سا عیب ہونا دے
یو پوائنٹ آف ویو دے، یو نقطۂ نظر دے، د دلائل په بنیاد باندې د وسنو خلکو د مخکنو خلکو اختلاف کے فرق ہو، هغوی به د چا ذات د وجه نه کوي اختلاف، دلیل پسې بدلل بس، د چا اپروچ یو شانته دی، د چا بل شانته دی، او د هغې د وجه نه فرقې جوړه شي، بس نور څه شی نشته د هغې د وجه. دا بنیادی کتاب دی اکفار الملحدین، دا بنیادی کتاب ہے، دا هغې خلاصہ مفتی احمد شفیع رحم اللہ علیہ تکفیر کے اصول. اس کو کفر ڈیر عام دے، بس الہ سڑے کڑاؤ گئے گی کافر ورتوا ہے. دا زان لے دردمند تاریخ دیکھ، تکفیر زان لے مستقل مسئلہ دا، دا یو خاص جماعت تے زمگ دے ملک دے رکھ، دا دے سہرہ چے گم دا دا آگی پسر دا خوڑے چالاک دے آگی وانچاری مصیبت نہ را دیکھ، اب اس پٹ شی جرد تا نور و خلق بنیاد ہو جی، اب پٹ شی جرد دیکھ. داغی کتابونا آغا مصر تا شام تا داغ علاقو تتلو، دا ټول نمخ کے دا شیخ کارشو ناصر الدین البانی رحمہ اللہ تا آگے دا وہ کافر دیوے مسلمان تا کافر ہوئے، آگے نرست پا دیمان علتے کی پابندے لگی دل شروع شو. دا تکفیریان دا عجیب و غریب خلق دیر جاتا کافر ہوئے، تو مسلمانانو شان دائے چا اوصاف ہو والا باندے کفر فتو لگی لکا دا وئی چا کے دا دا صفتی نا با کافری دا نوئی چا فلان کی دا صفت تے لیا دا کافر دا تا دوڑا خبر نا لنا لدے دا ما چگے والے و زما خبر جانا من اللہ اس را روز ہے دا اس آکم خلق چا دا غیم مرگر و غیم تم احساس شو چا دا منگ سیگی نکو تا درست خبر نا دا یو سڑے چې د لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اقراری دے، هغه ظاهری دے، موږ مسلمان گنو تا حدیثوں دا غمال خبر دا. خدا سے خاص خلق دے چاگی دا اختلاف لبیا ہوا ور کی، او بیا چې دا غی دا مزاج خلافی بس دا کافر دے، بیا واجب القتل دے، بس خبر ختم کر. بشمیر سے سنے کہ زمنگ بشان ورشا کشمیری سرم میں اختلاف ہی، بشمیر سے سنے کہ مفتی احمد شفیر مولا سرم میں اختلاف ہی، په بشمیره سیزونه کې زموږ خپل استادانو سره هم اختلاف دی، بس عیب خو نه دی، دا خو د علم کمال دی. یو ځای کې چې ډکټیټر شپ نه وي آزادي وي اختلاف وي، یو ځای کې چې علم موجود وي اختلاف وي، خو زموږ خلک د اختلاف نه افتراق جوړ کړي. زما خبره ونه منلی شو نه زه به مونځ پرېږدم هلته کې، بیا د هغې خلاف ډنډورو کړم نو ځان لبه ډېر اینډ کی مسجد جوړوم، فرقہ چاہ جوڑا کڑا ما جوڑا کڑا کا بولے زما خبر او من عمل شو دی مصیبت نظان رو بس دا سزونا پرے رہ دا اللہ بندے گانو تکر رف الیدین کہے اوکا کہ نہ کہے مکوا ٹھیک ہے زما اس خبر نشتا کدے جنازہ کے فاتحہ وے ہوا ہے کہ نہ اڑوا ہے مخ خود دی پا بنیاد یو بل پسے منز نہ کول یو بلتا پسے بدرد ویل علیک سلیک نہ کول دا زمانگ دین نہ دے تا بی دینی دا تا درست طریقہ نہ رکھ دلائل خلق خی ما تا اس وقت داسی او مسئلہ نشی ہو رہے چپائے مانے دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ٹول شاگردان اغسر متفق تفق ہر یو کتاب چراخ لے نہ پہ کہ بے مسئلہ کی لکھنی نہ بیا وہی خلاف الظفر خلاف الابی حنیفہ او صاحب دا ہوئی او شیخ دا ہوئی او طرف دا ہوئی داس مسئلہ ہونا دا زمنگ دخل گدا مسئلہ اختلاف ذکر کے ناگا گن منیخ کی نہیں کیسے خبر ہے اختلاف دا علم پہ بنیاد راضی دا زمنگ خلق چکے میں اختلاف کی دار بیل میں اختلاف تھا سے عائب نہ رہ شان ور شاہ کشمیری رہ محلہ ڈیر لوے سڑ رہے مبارک پوری رہ محلہ دا قول نقل کر رہے دد پہ حوالے نقل کر رہے دا کہ اہل حق بس مراعات المفاتیح کتاب دے ڈیر کتاب گن لے گی خو ناقص دے پورا نہ دے آغا اوم دال حدیث عالم دے اور ترا والا داغے یو حدیث تدا سے نہیں شلی دے چپائے کہ آغا د صاحب مرقات نم نہیں اگستے اور داغے عبارت نہیں نقل کر تاکہ مصیبت کے زمین داخلہ گرفتار دوس یہ دل تک یو آل حدیث دے یو حنفی دے کتاب نم نشی اگستے او نه یو حنفی د آل حدیث د کتاب نه مغسته شي دې ته یو بل کافر خیر مسلمان نه گنی دے جہل کے من نوزے
علمی اختلاف ساتی خلق فکر سره اختلاف ساتی او د اختلاف دا مطلب نه چې موږ دې چا بي عزت وکړو او د اختلاف دا مطلب نه چې موږ دې بل ته کافر وایو دا ټول اقوال غلط دي کم خلق چې دا تربیت کی نو زموږ د الله نه دعا دار چې الله دې هغې ته هدایت ورکړي او که الله د هغې قسمت کې هدایت نه وي نو موږ دې بې غمه کړو نوی نسل ته موږ څه شی پرېږدو دا غلط انداز دی بارکه دے اول دغه جوابونه کوي کم چې عام طبیعت والا دے جوابونه کوي آخر کې دے یو خبره کوي هغه داری چې وامار واب الفلسفه الجدیدته مل الروبیین فقالوا ان حر الاشعاع شمس فنجیب بما یفید فی موازن عدیدا هغه داری اوس وهو للاشیاء اسباب ظاهره و باطنه دا هر یو سیز ظاهری او باطنی دو وجیخ ظاهری او باطنی وجیخ دا خو بتا سو منه کنه دا خبر دا حدیث خو صحیح دی چې انسان کله غوسه شي نو کس چل شوی ته کې دا اور دا کم نه ناراضی غوسه کې چې سړی غوسه شي تکسر شي دا په کې کم نه ناراضی تر شیطان ناراضی کنه شیطان دسه شي نه جوړ دی بس جواب شوی دی د بایس زنو ظاهری وجه موږ ته معلوم وي نو موږ هغې باندې پوهېږو د کم سیز چې موږ ته ظاهری وجه نه معلوم په هغې اعتراض کو د هر یو سیز د پاره په دې دنیا کې هو للاشیاء اسباب ظاهره و باطنه د هر یو سیز ظاهری او باطنی څه وجه نو والباطنه یذکرها الشریعه کم چې باطن وجه دي نو شریعت هغه ذکر کوي دا دلته کې باطنی وجه را موږ چې سوایو دا باطنی وجه ده وام ظاهره تو کم چې ظاهری دي چې ته انور داسې او داسې نو فلا تنفی الشریعه الغرا شریعت دا غي نفي نه کوي ته پسې شي دراس کې حدیث خو موږ دراس ثابت دی حدیث موږ ته د دې شرعي وجه خودلا یعنی الله دا ولي کوي څه سبب دی نو سبب هلته کې دا هغې سیز یخوالی او ګرموالی سیز خو هغه دی نه دی لیکن ظاهر کې طبیعي وجه ده ښکاره ده نو شریعت د دې مخالفت نه کوي شان ور شاه کشمیری رحم الله دې جواب کړی دا علمی جواب دی لږ مشکل دی دا علمی جواب مشکل دی دا نمبر ډیر دروند لګي تاسو باندې کوم نوم چې زه وسخلم ځکه دا زما تجربه شوې ده چې مونږ د چا د آراو اختلاف ساتو که نه او دا چرته سم خبره راشي هغه مونږ بیان کړو خلک وي دی چلو گو دا د مولانا مودودی رسائل مسائل دي او په دې کې چې د دې حدیث کم تشریح کړی دا نو شاید چې داسې تشریح چا نه کړی ما ګڼو ځایونو کې مونږ ته دا مسله راغلې ده چې کله زه د نوم واخلم نو خلک دا وایي درې پیسې ورکړي او ډیر پکې ما ته خطونه نه ولیکي چې دا تا څه لیکلی دا څه شی دی مزه ورته وایم چې تا زما علمي جایزې کتلې دي په کوم کې چې ما دا هغه تنقید کړی نه هغه نه یې کتلی د اختلاف سازي بار بار زور اچوم دی دا مطلب نه دی ته دې یو سمه خبره دا وه ټیک دا ما راواغست چې کومه خبره غلط را زه د هغې تنقید کوم موږ نه چې پچا خر شو او نه تر اوسه پورې مونږ چې الحمدلله سه اغوست راغستې په پیسو باندې دا رسائل مسائل ګڼ جلدونو کې دی خدا څومره حصی چې دي ناټول اوس دی کې پروت دی تا هغې نوې اډیشن دی دا ما سهده پورې کتل دی زمونږ یو دوست دی ملګری دی هغه ډاکټر نصیر دا تبویب او دا مسله ټول هغه کړی دی کې او دا صفحات مسلسل دي دی د دې هغه تفصیلي عبارت زه یم معنا نه کوم کله ضرورت پیښ شي نو به کوم خو ښه دا ده چې ده په اصل عبارت کې دا ووایو چې تاسو پوه شیخ تپوس دنه چا ته کړی دی سوال نمبر 319 دی په دې کې او صفحه ده 386 387 تاسو د خپل موبایل نه دا فایده واخلئ چې دا صفحه چې کوم دی ځان سره یک محفوظ کړئ نو ډیره فایده وایي ځکه چې ما ته د دې په پخوانو جلدونو کې دا عبارت ملاویږي نه یي به پکې خو ما ته ملاو نه شو اس حدیث پر اعتراض کرنے سے پہلے اس امر طبعیات پر غور کر لیجئے اس
امر طبعیاتی پر پکار دیں. غور کر لیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اصل مقصد اس بیان سے آخر کیا ہو سکتا تھا کہ زمونگا رسول اگر دا ہدایت دا پار رہ لے اور کہنا دا سائنس دا مسلو دا پار رہ لے تو تپوس تھے داخلے چکے میں اعتراض کی دا اعتراض خود ہی طبیعتی کہیں گا نا زمونگا رسول خود طبیعت دا مسئلے دا پارا یا دا فزکس یا دا کیمسٹری یا دا الجبرا یا دا جیومیٹری دا مسائل دا پار نہیں رہ لے اگر ہادی دے رہبر دے قرآن ہم دے مسائل دا پار نہ چاہ مونگ تا دے جیومیٹری یا دا میتھمیٹکس مسائل حل کی دا ذہن جوڑی تالا چہ رسول اللہ علیہ وسلم دا خبر کم کئی دا پر طبیعتی بنیادنوں کئی کیا آپ ایک عالم طبیعت کی حیثیت سے موسمی تغیرات کے وجوہ بیان فرمانا چاہتے تھے یا یہ کہ آپ ایک نبی کی حیثیت سے گرمی کی تکلیف محسوس کرنے والوں کو جہنم کا تصور دلانا چاہتے تھے. تو سوال تھا کہ خود چہ رسول راغل دے صدا پار راغل دے تو طبیعت و مسئلہ تا تا حل کئی او کنا کم خلق دماس پخین موزل نزیخ نو داغی اصلاح کول غواڑی دا گرمی دا وجہ بعد خلق نزی دماس پخین مانزل او حدیث ہم دے پیش کی حدیث صحیح دے مسلم احمد حدیث تے جس شخص نے بھی قرآن اور سیرت نبی پر کچھ غور کیا ہوگا وہ بلا تامل کہہ دے گا کہ آپ کی حیثیت پہلی نہ تھی بلکہ دوسری تھی. اور گرمی کی شدت کے زمانے میں ظہر کی نماز ٹھنڈی پڑھنے کا حکم دیتے ہوئے آپ نے جو کچھ فرمایا اس سے آپ کا مقصد دوزخ سے ڈرانا اور ان کاموں سے روکنا تھا جو ایک آدمی کو دوزخ کا مستحق بناتے ہیں. اس لحاظ سے آپ کا یہ ارشاد قرآن کے ارشاد سے ملتا جلتا ہے جو غزوہ تبوک کے موقع پر فرمایا گیا تھا کہ وقالوا لا تنفروا فی الحر قل نار جہنم اشد حرا سورۃ التوبہ. جس طرح یہاں قرآن علم طبیعت کا کوئی مسئلہ بیان نہیں کر رہا اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث بھی طبیعت کا درس دینے کے لیے نہیں ہے. قرآن دنیا کی گرمی کا جہنم کی گرمی سے مقابلہ اس لیے کر رہا ہے کہ پس منظر میں وہ لوگ موجود تھے جو اس گرمی سے گھبرا کر جہاد کے لیے نکلنے سے جی چراہتے تھے. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی دنیا کی شدید گرمی اور شدید سردی کو دوزخ کی محض دو پونکوں کے برابر اس لیے بتا رہے ہیں کہ پس منظر میں وہ لوگ موجود تھے جو جاڑے میں صبح کی اور گرمی میں ظہر کی نماز کے لیے نکلنے سے گھبراتے تھے. چنانچہ مسند احمد میں زید بن ثابت کی یہ روایت آتی ہے لم یکن یصلی صلاتن اشد علی اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منہا ظہر کی نماز سے بڑھ کر کوئی نماز اصحاب رسول اللہ پر شاق نہ تھی. اور اس کا اندازہ ہر وہ شخص کر سکتا ہے جس نے گرمی کے زمانے میں عرب کی دوپہر کبھی دیکھی ہو. حجی تعال تلال شہ اندازہ بوش. اس کے بعد حدیث کے اصل الفاظ کی طرف آئیے فَإِنَّا شِدَّتَ الْحَرِّ مِنْ فِيحِ جَهَنَّمْ گرمی کی شدت جہنم کی پونک سے ہے کہ معنی لازماً یہ نہیں ہے کہ دنیا میں گرمی جہنم کی پونک کی وجہ سے آتی ہے بلکہ اس کے معنی یہ بھی ہو سکتے ہیں کہ وہ جہنم کی پونک کی قسم یا جنس سے ہے تا قسم دیں. اس لیے کہ عربی زبان میں لفظ من بیان جنس کے لیے بکثرت استعمال ہوتا ہے اور خود قرآن مجید میں اس کی بہت سی مثالیں موجود ہیں جیسے ما یفتح اللہ للناس من رحمت اور مہما تاتنا بھی من آیا فاجتنبوا من الرجس فاجتنبوا الرجس من الاوثان. رہا آخری فقرہ تو اس میں یہ نہیں کہا گیا ہے کہ دنیا میں گرمی اور جاڑے کے موسم دوزخ کی ان دو پونکوں کے سبب سے آتے ہیں بلکہ الفاظ یہ ہیں فَإِنَّ لَهَا فَأَذِنَ لَهَا بِنَفَسَيْنِ داغے معنی کرے تھا پس اس کے رب نے اس کو دو سانسوں کی اجازت دی ایک سانس جاڑے میں اور ایک سانس گرمی میں دالتا فل سٹاپ شو. جو اس شدید ترین گرمی جیسا ہے جو تم پاتے ہو اور جو شدید ترین سردی جیسا ہے جو تم پاتے ہو. ٹھیک ہے سب پادشی جواب کے مولانا مودودی سر ہزمگ نہ لگی رہا نا وہ نہ لگی دو وجہ یاد آباد غلطو دو وجہ چکم صحیح جواب اگکڑ دے وہ داغے نا میں انکار نہ اللہ اعتا سے ٹول لدا خان ذہن در کے دا سے مکے گئے داکم کتاب سو انخری ہے کہ نا زانم کچہری جوکڑے یہ چار نیول نور گئے پکار دارے چ حدیث زمنگا یو مشترک سرمایہ رکھ
نو کم خلق چې هغه د حدیث نه کم ځای هغه دفاع کړې ده، نو پکار ده چې د هغې خلکو هغه اقوال مونږ جمع کړو. زمونږ سره بې شمېره سوزونو کې اختلاف ده. زما کتابونو کې تاسو لوستې شئ، درسونو کې هم تاسو اورېدلې وئ، لیکن مونږ د کافر نه ګڼو. کم خلک دے کافر گنی او چغې ورپسې وئ، کم متل چې وئ که نه، هغې به او سره دغه شان د اختلاف ساتي. مونږ داسې اختلاف چا سره نه ساتو. زمونږ آرا او سره اختلافی، فکر سره اختلاف، شخصیت سره زمونږ اختلاف نه. دبار کې خدای عبارت یا خزان لولی کې یا ځان سره تصویر واخل دی. دا ډېر بهترین جواب دی. مولا مودودی چې کوم جواب کړی ډېر بهتر دی. بس کې غول قول لهذا استغفر الله العظيم.